السلام عليكم ميدلارم ان شاء الله ټول پښتون رونو مخي ما بل زوی ډی کړی و چې کوم د جاب مبارک و رورا پاغي باندې ډیر غټ ریسپانس راغی زمو چې کوم پښتون مسافر دي ډیرو به انتها کسانو کم سی کم ماته د 1100 پورې ماته په واتس اپ باندې میسیجونه ریسیو شو داسې په چې کوم پیج دی زما پاغي باندې رااله نو ما په کار شروع کړی دی او چې کوم کسانو ماته په واتس اپ باندې او په مسنجر باندې چې کوم ډیټیل او خپل لایسنس کاپیان را لګلي دي هغې باندې ما کار شروع کړی دی ښه خبره دا ده الحمدلله چې کم سے کم د 25 نه 30 کسانو دپاره الله کار وکړو الله کار وکړو مونږ صرف داسې وکړو چې یاره ورمخامخ هم کړه چې یو ځکې ریکوایرمنټ وو نو سه پوښتنو کال وکړو هغه وایي چې یاره پلانیزي کې ډرایور په کار دی نو ما بل نمبر ورکړو نو سه تقریبا 30-35 پورې کسان تللي وو تقریبا 20-25 پورې الحمدلله ډن شو اوس مخکې پروسیس دا دی چې ان شاء الله زه روان یم یو څو کمپنیانو سره ما خبره شروع کړې ده خو ډېر بې انتہا کسان دي چې د چا جاب نشته د ټول نه پیرنی چې کوم دی مونږ به د لاندې راځو د لیبر هغې نه پس چې کوم دی بیا لایټ ډرایور بیا بس ډرایور بیا چې کوم دی ټریلا بیا داسې چې کومې مسلې دي مونږ پښتنو ته هغه به ډسکس کوو ون بای ون به انشاءالله ځو زه واټسپ چې کوم دی هغه زه نور لگیا ہم کوشش کم خو زمانہ نور نہ ہینڈل کی گی بے انتہا زیات میسیجوں نے دی کالو نہ کی گی ماں چی سم رہا تھا ماں اس کے دو ماں کالو نہ پکڑا زوس لگیا ہم نورم کوشش کما اور ان شاء اللہ زبد جمعے پورس باندھے صبا نبل صبح فضل لائیو رازم بخبل پا فیس بک پیج مانے اور زماں چی کم یوٹیوب چینل دے پھر سے پنم باندھے زے لان دے تاستا لنک درکوما تا بتا سبسکرائب کئی پدی مانے بتا ٹھول پیرنے ویڈیو چیز کم ورکوما اگر بتا لیبر دا پا رہے چ لیبر پکم ځکه لیبر پکار دی او سس کول غول پکار دی زه غواړم دا چې د هر لوکیشن خپل ګروپ جوړ شي د بوده به بیل جوړ شي چې کم لیبر دا غو بیلی د ډرایورانو د لایټ ډرایورانو بیلی د بسونو بیلی الحمدلله ډیر کمپنیانو ما سره رابطه کړې دي زه ان شاء الله جمعې پر ورځ اناونس کوم چې کم کم کمپنیانو لا ډرایوران پکار دي چاله لیبر پکار دي زه ټول دا ان شاء الله سبا نه بل سبا وې موس په لګیا مکار په کومه چې کوم کسان تمام میسیجونه نشي نه رسیدلی نو زه هغې نه معذرت غواړم چې هغو له ما واپس جواب نه دی ورکړی او زه کوشش کوم چې ټولو ته میسیجونه وکړم تاسو داسې مهرباني وکړئ چې زما دا چې کوم د یوټیوب چینل دی دا تاسو سبسکرایب کړئ زه په دې باندې ون بای ون ویډیو خېجوم پیلنی به د لیبري بیا به د لایټ ډرایوري بیا چې کوم کسان په ویزر راغلي دي دلته او لایسنس سره نه د هغو د جوابونو دپاره به خبره انشاءالله محنت به کوو د خبرې دا مقصد دی چې مونږ پښتانه ټول یو ځای شو دا صرف په یو کس باندې نه کیږي زه غواړم چې کوم زموږ پښتانه رونه دلته جوابونه کوي په دوبۍ کې هم ما سپورټ کړي څنګه کم کسانو چې زه سپورټ کوم الله د هغو عزت وکړي دا صرف د الله د رضا کار دی وداؤټ کمیشن وداؤټ څه واوا دپاره نو زه امید لرم چې انشاءالله مونږ به ټول یو ځای کیږو پښتانه یو بل به سپورټ کوو چې د یو کس رزق روان شي نو دلته یو کس رزق روان شي نو په کلي کې 10-15 کسان کوډما چلیږي نو دا ډېره غټه دوا ده زه غواړم چې زما هر پښتون که په آفس کې که هغه په هر ځای کې په دې کې لاس مال راکړي او مونږ کوشش وکړو چې زیات نه زیات خلک په کار وکړو چې کم کسان بې روزګاري دي د هغو درد ماته فیل کیږي الله به انشاءالله ټول له کارونو ورکړي او رزق چې کم دی هغه الله وعده کړي دی انشاءالله الله به درکوي او زه به انشاءالله تاسو سره خپل محنت کوم زما چینل لے تو اس ما کلاو کو وجه پدی وجه جزا پا یوٹیوب مانی ہارا خبر چی کم زا پا واتس اپ مانی نشم کولے زب کم کم کستا بیل بیل میسیجو نکو ما دا زما چینل لے زب انشاءاللہ پا ہارا ہارا چی کم کاغا ویزیٹری کاغا لائٹی کاغا دا موٹر سیکل ڈریورا نی پدی مانی بزا ویڈیو کم باقی دا کمپنیانی با پوست کم چی پا کم کی جابو ندی پا ایکس بو مانی با خبر کم چی روان دری میاشتے پاس کم ایکس بو را غیر سمر ڈریوران پا کر دی دا ہوٹل ڈیٹیل بزر او باس ہم انشاءاللہ او انشاءاللہ کوشش پا دائی سمر زمانہ پختنو ہیلپ کی جزیا و کم ڈیر مانا دا جمعی پورس بزر لائی برازم انشاءاللہ پورا ڈیٹیل با زو درکوم انشاءاللہ زو امیل درم چی آغین بتا سو زیادہ فائدہ ہوشی زمان دا پیج دن نوے ما وس کلاو کو دا پیر سیپ پا نوما دی دا سبسکرائب کئی و تاس تا با زمان ہر ویڈیو ملاوی گی انشاءاللہ زبا ہر دوی مورز مانی ویڈیو کوما تاس با انشاءاللہ دا غین فائدہ مرسی و زمان نمبر دی تاس تا زمان دا کال کولے شی دیر من عزت من شئی